پوهنه یم چې په سګونا سو کوجنی خو ماحول داسې دی چې چرته سو بیا سو کوجنی زه خو د ژوند قائل یم زه غندنه کوم کسو مولا وجنی او کوملا سو کوجنی اور ورکی منسا بیا برنا نه کوي دا خو رنا د کنه بچی رنا سو کوجنی ما ته خپته د چې رختیا ویل جرم دی ما ته خپته د چې رختیا ویل جرم دی ما ته خپته د چې یو ځل به ما سو کوجنی ستانه بغیر زندگی سبي معنی غونته دا هغه دی ما عمر کی یار چې تاسو کوجنی سلامونه ملګرونی کې احترامات مې ومنه د لرمانی مو د خپل پانی د لرمان نتا سره نه خپنې غه مان نه سره په پروګرام کې د دې شیرونو خالق فضل سبحان افغاني سره ملمه دي خبر ډېر کول نه غواړم اس شاعری تر ریکارډ کوم نو سلامونه افغاني سر وعلیکم السلام ډېر زیات مننه د دومره عزت راکولو ډېر زیات مننه تاسو د زیار او د کار ستاینه ډېر مننه افغاني سر د ملګرو ته خپل سره شاعری شریک کینو خوشاله بشم خو بس سیده سیده هم دغه چل کول یو قطار زده چې مونږ پیدا دی لیو زمونږ کار دغه دی مونږ پیدا دی لیو مونږ پیدا دی لیو زمونږ کار دغه دی چې چاله تخ ګټو د چانه تاج ډېر په پردی تور چه پسې خپل سپین شاو د خرسو په پردی تور چه پسې خپل سپین شاو د خرسو ممانی مفت وی شو پانی په بیا جو ډېر پام کوا په دې خانه خراب او پورې مخاله پام کوا په دې خانه خراب او پورې مخاند او چرته بده جون د درد د زور ماته ماته کی ډېر استاد مخ اکسونه په ډېر ښکاری نو خنه ده ستا د مخ اکسونه په ډېر ښکاری نو خنه ده دا ماته یې نه خو د خدای نور ماته ماته کی ډېر نو یو انګریزي والا مونږ لا د جون د کم تصویر رنگ میزي ناراضي خو مساله دا ده چې مونږ له انګریزي ناراضي ډېر خو جنگ لزی نو شهادت ته خدای پیشګی قبول کاو د میزایلو د غزان سو غازی ناراضي ډېر مانه دا یو سو شیرونه د غزل چې د غریب قبر کې دار سړی په ملا کې دړي د غریب قبر کې دار سړی په ملا کې دړي د مخاوري زشر لار سړی خنار زلمې دی ډېر زه خو خپل برخه منم خو ته نه منې زه خو خپل برخه منم زه خو خپل برخه منم خو ته نه منې په ما کوم مسله شته خو تا کوم کمې دی ډېر پښتنو ته ګناه نشته که رښتیا نه وایي پښتنو ته ګناه نشته که رښتیا نه وایي دا ځان وژلې دي ځان وژلو ته د چا سمې دی ډېر نو زما د لاس دی که نه نور هر څه ښه نه ویدي زما د لاس دی که نه نور هر څه ښه نه ویدي خو مې حقیقي لا اوس هم هغه زوړ غمی دی ډېر ښه دا شر راته بیا مننه زما د لاس دی که نه نور هر څه ښه نه ویدي خو مې حقیقي لا اوس هم هغه زوړ غمی دی ډېر غزل لی اخری وز غزل بردم چه رازونه چاته نوی ما رازونه محترم دی رازونه چاته نوی ما رازونه محترم دی و رازونه خو لوزونه دی لوزونه محترم دی د فکر احترام دلته به دویمه درجه دی د فکر احترام دلته به دویمه درجه دی او د خلکو ته تاوده تاوده لفظونه محترم دی طبیب نشتا دارو نشتا رنزونه خبالا دی طبیب نشتا طبیب نشتا دارو نشتا رنزونه خبالا دی او پدی غرونی که زکا تاویزونه محترم دی دا شعر را تبیه هوا مانا نجی طبیب نشتا دارو نشتا رنزونه خبالا دی پدی غرونی که زکا تاویزونه محترم دی سازونه د جوندون د جمالیات و آینی دی سازونه د ژوندون د جمالیات و آینی دي سازونه جون پرست دي سازونه محترم دي کمتری چې د امن علامی دي علالی دي کمتری چې د امن علامی دي علالی دي بازونه خنړی دي نو بازونه محترم دي او په اخر کې ولن شان آزاد نظم د لاند شان چې زه بلا اوسن پرستم اوس ډیر ما د پرستم اوس د ګلو د کرنې ما اوس د کور د ور د پاسه د سبزی بوټي کرما ډیر ډیر مننه ډیر ډیر مننه